بسم الله الرحمن الرحیم مونږه اوس سرکی علاقې ته راغلی یو دا زمونږه شهید رور محمد اجاز دا ایس پی او شهید شو هغه باره کې راغلی یو دی اوالی سرکی زمونږ 4 اگست کې دا زمونږ د یوم شهدا کی پی کی پولیس کې دا غي مناویږي او مونږه په دې 4 اگست باندې کې څور زمونږه شهداري د کی پی کی جوانان کاغه افسران دی کاغه د آی سیب نواخلی تر یو کانسټیبل پورې کې سور شهداري داغي کړي لکه باقاعده ته مونږ سلامي پېښ کو او داغي ورسول کړي مونږ باقاعده زو کور په کور کړي چې سور په کې پی کې کې کړي لکه شهداري ټول افسران اغه ته اجری کوي او اغه له تحفه ته حایب کړي دعوت کړي لکه مونږ د افسرانو تر طرفه پېښ کو دا په دې کې لکه مونږ هغه ير نه دی څنګه چې په قران کې الله تعالی وی شهدا چې لکه چې سور شهیدان دي دا چې ژوند دي د امړنی دي مونږ هم چې سور ځوانان چې د پولیس کې سور قرباني ورکړي دي هغه د نور فورسز دي او هغه چې زمونږ پرایویټ دي او هغه زمونږ د میډیا مرګري چې سور شهداري هغه د هغه ته هراجي تقسیم پېښ کیږي دی حوالے سره چې لکه زمونږ نور هم چې لکه د ملک او د کوم د پاره کې سور د مونږ د کی پی پولیس کې قرباني ورکړي دي اره چانه پټې نه دي په دې وجه باندې دا سور خلک کې اوس چیرې کاغه تاجر برادری دا او کاغه چیرې نور څه سور عوام دي سور چیرې په امن کې اوسې ګم دا دغه قربانو د وجره چې هغه قرباني ورکړي دي دغه د شتګردې کې داغه مخنیوي کړي دي پاغي کې کړي غيږي ورکړي دي دغه د شتګردو له هغه کې نقصان او خپل ځان کې لکه خپل بچی یتیمانان کړی دي او د کوم ملک او کوم د پاره کې لکه قرباني ورکړي دي بیا هم که څه ضرورت وي چې تم داسې خبرې ستاسو نه پټه نه ده ستاسو را پولیس ستاسو را فورس کې دي دا شانه بشانه به وسم کې لکه ان شاء الله بیا هم بیا هم چې سوره قرباني ورکیږي دغه نه بس اس قسمه درېخ کې دانه کې په دې وجه باندې کې دا غي مونږ بچو سره دا غي رشتہ دارانو سره پوره پوره چیرې پاغي کې بونګا اې ته هر د چین پېښ کو غي لکه دې بونګا وزیر باکې دا کو او ان شاء الله غي له سلام هم ورکو چې په سور په 4 اگست باندې مخپل کې پورم لګولې د افسرانو په حکم باندې خپل چیرې لکه په 4 صد کې او کېم ته کې درې داسې په سر ډیرو کې لګېدلې دي شپ قدر کې لګېدلې تنګي کې لګېدلې داسې په نور ځلو کې هم چیرې لکه زمونږ د افسرانو د حکم مطابق کې پوره لګېدې دي هغه کې خپل تاثرات خلک لیکي او هغه د ډیره پاره چیرې لکه دا دی کوب کې زمونږ تاسو نه تاسو زمونږ نه او ان شاء الله مونږ به اس قسمه چیرې د عوام حکم د پاره چیرې د اس قسمه چیرې د قربانې نه درېغ نه کو زه د اجازه پولیس والا رورې ما د پولیس محکمه کې کوم دی هغه شهید شوی او موږ د دې ملک او قوم د پاره چې کوم دی بیا بیا د پاره چې کوم دی د قسم دغه ته چې کوم دی تیار یو د دې ملک ته پاره او موږ په خچ کوم دی فخر چې کوم دی کو چې په دې محکمه کې او په داسې دغه باندې چې کوم دی شهید شو
او بالکل چې کم دې منګه ار ټیم د دې ملک او قوم لپاره تیار یو پدې دغه بالکل پولیس منګه سره په هر موقع کې چې کم دې تاوانم کړی دې زمنګ چې کم دې ډیر زیات او دغه کړی دې منګه پولیس چې کم دې بالکل شکریا ادا کو 31 اگست 2012 کې چې کم دې د شي بس یو ټارګټ کلینګ چې کم دې او هغه دغه کړو لکه ډیوټي او کړه او راتو په روډ باندې ټارګټ کلینګ کې چې